د افغانستان جنگ تل صرف دی ورنا تل یوازې د افغانستان نه بلکې په کرښه دی په څومره هم پښتانه افغانان اوسېږي د دې هم د تباهۍ او د بربادۍ سبب جوړ شوی دی. تیر ځل هم په افغانستان کې چې جنگ وشو بیا یې په دې خوا هم کنن میسینګ پرسنز دی که نورې کومې شخړې دي هغه په ښه کافي توګه دې خوا هم په کرښه دې خوا هم یو لوی تاوان یو لوی زیان ځنې جوړ شو. نو دغه جنگ یوازې یعنی په افغانستان کې نه بلکې په کرښه دې خوا هم د یو لوی تباهۍ او یو لوی بربادۍ جوړوي. او که یوازې په افغانستان کې تباهۍ وای موږ یې بیا مخالف وو. خو دلته هغه خلک چې تر اوسه لا په دې نه پوهېږي چې د افغانستان امن او استحکام دا یوازې د افغانستان دپاره نه بلکې په کرښه دېخوا چې څومره هم ولسونه اوسېږي د دې دپاره هم مهم دی. د دې دپاره دغه خبره کوو چې هغه یعنی هر څوک په دې خبره باندې ځان پوه کړي چې د افغانستان امن او استحکام د ټولې خطې دپاره خو بیا سپیشل د لر او بر چې کوم پښتون افغان وطن د دې دپاره ډېر زیات اړین دی. ملګرو د افغانستان جنگ چې د ډېر وخت نه بلکې 45 کاله نه هم که لږ مخته لاړ شو بیا هم موږ ته هلته هم په دې باندې یعنی بحث کړي چې هلته هم یو جنگ و. دا جنگ چې هر کله هم شوی دی په دې کې وینه د پښتنو افغانانو توی شي او ګټې او فایدې د دنیا نور قوتونه چکوي. د دې جنگ حمایت چې هر کله کومې طبقې هم کړی رهي هغه دلته د تباهۍ او بربادۍ نه یو خو ولس ته راغی هغه خپل هم پکې معاف شوي نه دي. ملګرو په دا اوس وخت کې په افغانستان کې چې امریکا د افغانستان نه واپس تلله نو بیا یو ځل د جنگ یو تیزوالی راغی او د جنگ یو شدت راغی. په دې جنگ کې هلته بلها مرګونه بلها تباهۍ او بربادۍ روانې دي. خو دا یوازې هلته نشي تم کېدلی دا به په کرښه دېخوا هم کال وي نیم کال وي دا به د دغې سره دېخوا هم دا خپل نتایج راوړي. او یو ځل بیا لکه چې تېر مونږ اوس پوره پی ټي ایم خبرې کوي چې میسینګ پرسنز دي اکسترا جوډیشل کیلینګ دي بیا به ریاست ته په دې نامونو یو ځل بیا هم د ولسونو د استحصال موقع جوړې شي. همدغه پاکستان وو په یو وخت کې طالبانو سره ښه تعلق د دوی جوړول د دوی ټریننګ هر څه کول خو بیا یې د دغې طالبانو په نامه باندې دلته د پښتنو ورکول میسینګ پرسن جوړول او دغه کار کوو داسې په راتلونکي کې دا بیا هم دغه کار کوي. او په افغانستان کې هلته هم دا د لویې تباهۍ او بربادۍ سبب جوړیږي. نو دا جنگ چې کوم دی دا تباهۍ او بربادۍ چې کومه ده دا یوازې د افغانستان نه بلکې د ټول لر او بر وطن ده. دا په کرښه دېخوا چې څومره ولسونه باید د سپیشل پښتون افغان د دغې د تباهۍ او بربادۍ هم یو لوی سبب ګرځي. او بیا زه دا وایم چې که یوازې یعنی یوازې هلته بربادي وای بیا هم د انسانیت په توګه باندې موږ د بلکې د پښتانه یو نسل یو د دغې په توګه به موږ بیا هم مخالفت کولی. په دې اوس وختونو کې چې جنگ لا نور هم د زیاتولو خبرې کېږي پی ټی ایم په افغانستان کې د امن خبرې کوي د استحکام موقف دی. امن استحکام څنګه راتللی شي؟ امن او استحکام هلته راتللی شي چې په افغانستان کې څوک هم که دا دعوه لري چې د افغانستان په ولسونو د اقتدار حق دی نو هغه د افغانستان ولس ته راشي د افغانستان د ولس رایې په دې باندې د خپل حکومت جوړ کړي نه کې په زور باندې. که په زور باندې څوک حکومت جوړوي هغه که طالبان دي که نورې کومې ډلې دي دا به یوازې دلته د تباهۍ او بربادۍ سبب جوړ شي. دا به ډېر زیات مرګونه وکړي د دېږې نه به ډېر زیات دلته یعنی نقصانونه وشي. آسانه لاره دا ده چې دلته هر څوک جمهور ته د افغانستان ولس ته غاړه کېږدي او پی ټي ایم هر هغه حکومت چې د افغانستان د ولس په رایه جوړېږي د هغې سره به ولاړ وي د هغې به حمایت کوي. که په زور باندې څوک هم په افغانستان کې هلته حکومت جوړوي پی ټی ایم به د هغې مخالفت کوي حمایت به یې نه کوي. طالبان که په زور باندې افغانستان نیول غواړي دا لویه بربادي او تباهي راوړي په کرښه یې دفاع هم راوړي هغې خواته هم راوړي د دغه به پی ټی ایم مخالفت کوي حمایت به نه کوي او غږ به پورته کوي چې دا د بند شي
او دلته دی د سولې د خبرو په ذریعہ باندې د سولې عمل مستراشي د سولې غوښتنه دا دلته دا اوربند غوښتنه دا یوازې د افغانستان ګورنمنت نه راغله ټول چې څومره هم دلته ولوسونه باندې دا د ټول د پی ټی ایم هم دغه غوښتنه کوي پی ټی ایم په افغانستان کې د افغانستان د ولس رائے احترام په دې هم تر ټولو لوړشنه یو خو جمهوریت دی بل دغه دا هم چې د افغانستان ولس ډېر زیات جنگونه وهلی دی ډېر زیات تباه شوی دی دا به د دوی لوی احترام وي که دوی د رائے احترام وشي او پی ټی ایم چې څوک هم هلته د ولس په رایه باندې د ولس په مرسته باندې د ولس په رایه حکومت وي پی ټی ایم به د هغې خبره کوي د هغې ملګرتیا به کوي او خبره داده چې ولې کوي وجه څه ده که په زور باندې حکومتونه جوړول نقصان جوړوي تکلیف جوړوي او یوازې په کرشه هغې خوا نه دې خوا ته هم لویه تباهي او بربادي راوړي که مونږ شل کاله پس بیا ژاړو چې میسینګ پرسنز دي اکسټرا جوډیشل کیلینګز دي هلته دي دلته دي نو ولې نه نن دا خبره وکړو چې هلته د جنګ نه وي هلته د سوله وي هلته د زور نه وي هلته د ولس رایې وي د ولس احترام دې وي او د افغانستان په دې هکله باندې هغې خوا ته خو جنګ روان دی مونږ د افغانستان ولس ته د افغانستان استحکام او امن په اړه باندې ډاډ ورکو چې تاسو خپلې حوصلې مضبوطې ساتئ مونږ د ورونو په شان ستاسو سره ولاړ یو مونږ چې ضرورت پیشي تر کابله پر اول هم مرچونه هم درکوو او هر کله به د افغانستان د استحکام د امن دپاره او د سولې دپاره په هر فورم او په هر ځای کې غږ پورته کوو د افغانستان د امن او استحکام لاره د دې ټولې خطې د امن او استحکام لاره ده نن که په دې خطه کې هر ځای کې چې چرته دلته عام ولسونه یعنی یو د تباهۍ ذکر کوي یو د بربادۍ ذکر کوي یو د ورکو د وژلو خلکو ذکر کوي هغه ټول د افغانستان کې د جنګ د لاسه شوي دي نو افغانستان کې چې څوک هم په زور باندې د حکومتونو د نیولو حمایت کوي دا هم په دې ټولو جنګونو کې یو ډول ملوث دي په افغانستان کې اوس امریکا نشته دغه تللي دي هلته صرف افغانان دي ټول مسلمانان دي دغه جنګ افغان وژنه کې راځي او پی ټی ایم د دې دپاره نور څه کولی شي چې دلته د امن دپاره غږ پورته کوي هو دلته د یو مضبوطې جرګې دپاره د یو لویې جرګې دپاره چې په نږدې وختونو کې وشي لرې نه بلکل نږدې وشي د دې دپاره د پی ټی ایم خپلې هلې ځلې روانې دي مختلف چې کوم د جرګې اعلانونه شوي دي د هغو ټولو سره خبره کوي چې دا ټولې سره رایوزی شي ځکه هم چې د قام مفاد د وطن مفاد په دې کې نه دی چې هر څوک یوازې یوازې جرګه وکړي بلکې په دې کې دی چې ټول یې مشترکه جرګه وکړي بلکې د ټولو که د بر وطن خلک هم راشي د ټولو مشترکه جرګه وشي د دې دپاره به په اختر نه پس پی ټی ایم خپلې هلې ځلې لا هم تیزوي او کوي به یې چې دا ټول چې څومره هم جرګې وي دا سره یوځای شي د کریډیټ خبره هم نه ده چې ټول په یو ځای وي د ټول سټیرینګ کمیټي وي هغه یې په یو ځای کوي هم او بیا چې کومې جرګې اعلان شوې دي هغه هم چې په خپل ځای کېږي هغه به هم پی ټی ایم سپورټ کوي داسې نه ده چې د هغې که چیرې داسې نه منل کېدل که نه چې نه نه هر یعنې یو ځای به نه کېږي بیا به هم پی ټی ایم هره جرګه سپورټ کوي چې دلته د وطن د امن استحکام او د خوشحالۍ دپاره کېږي په ویشتم تاریخ به په مکین کې په ساوت وزیرستان کې جلسه کېږي د پی ټی ایم په دې جلسه کې به د افغانستان سره د افغانستان د امن سره د افغانستان د ولس سره د دې سره به اظهار یکجهتي وي د افغانستان د امن دپاره به غږ پورته کېږي او دلته چې کوم په دې خطه باندې یو جنګ لګېدی د هغه مخالفت به وي که تاسو ته یاد وي په دې څه وختونو کې په هارناهي کې په شارک کې په کورونو باندې سیکورټي فورسز ورننوځي او هلته د خلکو د عامو خلکو یو زورول شروع دي داسې په سویلي وزیرستان کې نن هم نه کسان د یو کلي سیکورټي فورسز د ځان سره وړي دي په نارت وزیرستان کې هر ورځ ټارګټ کیلینګ شروع دی داسې په باجاوړ کې په دیر کې هم تر دې پر خبرونه راتلل چې په لوور دیر کې په ځینو سیمو کې وده چې تاسو جوار هم مه کرئ نو چې کوم دلته بد امنی ده هلته بد امنی ده د ټولو د امن دپاره د استحکام دپاره به پی ټی ایم غږ پورته کوي پی ټی ایم به خپله سوله ییزه مبارزه په د ولس کې د شعور مبارزه دا به جاري ساتي
او ورسره به د جرګې د پاره هم کوشش کوي چې یو مشترکه د ټولو لویه جرګه وشي. او بیا دلته چې کوم قیدیان دي، ډېر محترم زموږ د تحریک مشرتابه چې علي وزیر، حنیف پښتون، اویس عبدال او داسې فرمان او اعجاز نور ملګري، د دغو دپاره به هم په هر فورم باندې په هر جلسه جلوس کې غږ پورته کېږي. موږ د پاکستان سیاسي پارټۍ باندې هم غږ کوو او دلته د پاکستان د سټیټ خبره کوو. نو باسیت سټیټ دوی تل ډول نه چر پاتې شوي دي. دوی تل دوی یوازې د طالبانو سره نه بلکې د افغانستان د ړنګولو سره تل ولاړ دي. په 2001 کې د طالبانو حکومت ړنګېده هم دوی یې ملګرتیا کړې وه د ړنګولو، او که اوس هم څوک د ړنګولو کوششونه کوي په راتلونکي کې هم د دوی نتایجو د دوی نه خیال دی. لهذا موږ د دغو منفي لاس وهنو چې کومه دلته سټیټ لاړخه کېږي افغانستان کې، خو خلک ښه وځورېدل دلته هم د هغې د لاسه ډېرې تباهۍ او بربادۍ جوړې شولې. پخپله د پاکستان واکدارانو کال نیم کال وروسته دا خبرې کولې، یعنی اول دا خبرې کولې چې د دوی په دا چې کوم تېر جنګونو کې لاس وهنې وې یو غلط عمل و. نن دوی بیا جاري ساتلې دي. په خوله خو دوی وایي چې نه، موږ د افغانستان کې هېڅ، یعنی د یو ډلې سره نه یو، هېڅ د چا نه یو، بلکې د افغانستان د ولس سره ولاړ یو. دا دوی په خوله خو وایي، خو په بل خوا باندې د دوی د میډیا نه واخله تر هر کار پورې دوی یو اړخیز پاتې شوي دي. دوی د منځ ول کردار نه دی یاد کړی، هغه د انګریزي یو محاوره چې ده چې اکشن سپیک لاوډر دن وردس. نو دوی په دې کې دننه ناکام پاتې شوي دي. او بیا دلته چې کومه په د اوس وختونو کې سپیشل د افغانستان د سفیر د چې کوم لورکی و د هغې سره یو عمل وشه هم د ډېر لوی غندنې وړ دی، او دا تعلقات نور هم د خرابولو طرف ته بوزي. نو د پاکستان سیاسي ګوندونه او ورسره دلته چې څومره عام ولس دی، هغې ته دغه مطالبه ده چې دوی په دې کې دننه د سټیټ منفي کردار مخالفت وکي، او د یو مثبت کردار دپاره د کار کولو باندې، یعنی هر څوک یو شعور یو پوهه خوره کړي. دلته به تل موږ د افغانستان ولس، افغانستان د افغانستان استحکام، د افغانستان امن، د دې دپاره تل غږ پورته کوو. د افغانستان هغه حکومتونه تل که نن دي که سبا دي، چې هغه د ولس په رایې باندې، د ولس په رایې ته لوی احترام موږ لرو او په هغې باندې جوړېږي، د هغې سره یعنی موږ به د دوی دلته دا خبره کړو چې دا روغه خبره ده، دا ټیک خبره ده، د هغې حمایت دی. او په زور باندې، زور او څومره هم زور او تشدد وي، دوی په دنیا کې دننه لوی انسانیت ته هم ورسره قانونو ته هم او ملکونو ته ډېر لوی نقصانونه رسولي دي. د دغې به موږ حوصله شک نه کوي او مخالفت به کوو. مننه ملګرو د جلسې دپاره. تاسو ټول ملګري هر ځای کې چیر شوي هم خپل کمپین وکړئ. دا جلسه د امن دپاره ده، دا جلسه د دغې ټولې خطې یوازې افغانستان د دغې امن او د استحکام دپاره دی. او پی ټی ایم به تل د امن سره ولاړ وي، پی ټی ایم به د سولې سره ولاړ وي، پی ټی ایم به د جنګ مخالفت کوي. او ډېره مننه، خدای مو خوشحاله.